Da qadar gıygı da Kur'an meşti Zama maşuk da Ramazan meşti Zama maşuk da Ramazan meşti Da qadar gıygı da Kur'an meşti Zama maşuk da Ramazan meşti Zama maşuk da Ramazan meşti Elhamdülillah الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ده منار إسلامي راديو گران اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا چې په دې خبرونه کې د ورځې تفصیلی مسائل بیانېږي نو هله دا چې د دې خبرونه تر اخره را سره پاتې شي راځو د نن ورځې درس ته دا چونکه د شعبان میاشت ده او د شعبان میاشت زیر ورکوونکې ده پراتلو د میاشت د رمضان مبارک نو زمون موضوع ده بشارت او زیر پراتلو د میاشت د رمضان مبارک الله رب العالمین فرمای وعبد ربك حتى یاتیک الیقین محترم اوریدونکو په دې باندې علم او عقیده وساتئ چې په هر مسلمان باندې دا واجب دی چې دی د خپل رب بندگی وکړي او اطاعت وکړي په ټوله موده د حیات کې لکه دا آیات کریمه واعبد ربک حتی یاتیک الیقین سوره حجر نه نویم آیات دی چې ته بندگی وکړه د خپل رب تر دې پورې چې راشي تا ته یقین ای الموت مرګ ته راشي بعضې سلف وایي چې عمل د مسلمان د پاره انتها نشته ما سوا د مرګ نه او مناسب د مسلمان د پاره چې د هغه مواسم د خیر خاص کې په زیات اهتمام او اجتهاد سره بعضې موسمونه دي د خیر چې دغه خیر په دغه موسم کې زیات فایده رسوي نو مسلمان به دې ته زیات اهتمام ورکوي او زیات کوشش به کوي او الله تعالی د عبادت د پاره بعضې موسمونه ګرځولې دي چې په هغې کې حسنات څو چنده زیاتېږي د غیر د دغې موسمي وخت نه د هغې مواسمو نه چې حسنات پکې څو چنده کېږي میاشت رمضان مبارک ده هغه میاشت چې الله رب العالمین په هغې کې قرآن نازل کړی دی چې هغه سبب د هدایت د پاره د خلکو دی نو ای ډیره خوشحالی ده هغه چا دپاره چې هغه دغسې عظیم شان موسم لري دغه عظیم شان موسم د هغې د راتلو رانازلېدو وخت نږدې شوی دی مبارک میلمه دی مبارک راتلونکی دی نو زما مسلمانانو ورونو د دې استقبال په خوشحالۍ سره وکړئ د الله شکریا ادا کوي چې تاسو یې دې ته راورسولی او د الله نه غوښتنه وکړئ چې ستاسو امداد وکړي په عمل صالح باندې
په دې موسم کې او بیا ورنه وغواړئ چې الله یې قبول کړي درنه. نبی علیه السلام په خپله دا کار کړی دی. د انس رضی الله عنه نه روایت دی، طبرانی روایت کړی دی، دی وایي ان النبی صلی الله علیه وسلم کان یدعو ببلوغ رمضان فکان اذا دخل شهر رجب قال اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. سلف صالح ام او چې الله ته به دعا کوله چې دوی رمضان ته ورسی، او چې کله به دوی رمضان ته ورسیدل نو بیا به الله ته دعاګانې کولې چې الله ته د موږ نه قبول کړي. رمضان مبارک هغه د خوشحالۍ میاشت ده چې نبی علیه السلام به خپلو صحابه کرامو ته د دې میاشتې په راتلو زیری ورکاوه. یو روایت ابن خزیمه او بیهقي راوړی دی، د دې نه غیر نورو کتابونو کې موجود دی، د سلمان رضی الله عنه نه دی وایي خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان فقال يا أيها الناس قد أزلكم شهر عظيم مبارك شهر فيه ليلة القدر خير من ألف شهر جعل الله صيامه فريضة وقيام ليله تطوعا من تقرب فيه بخصلة من خصال الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه ومن أدى فيه فريضة كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه وهو شهر الصبر والصبر ثوابه الجنة وشهر المواساة وشهر يزاد فيه الرزق ومن فطر فيه صائما كان مغفرة لذنوبه وعتق رقبته من النار وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء قالوا يا رسول الله ليس كلنا يجد ما يفطر به الصائم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يعطي الله هذا الثواب لمن فطر صائما على مسقة لبن أو تمرة أو شربة ماء ومن سقى صائما سقاه الله عز وجل من حوض شربة لا يدمو بعدها حتى يدخل الجنة ومن خفف عن مملوكه فيه غفر الله له واعتقه من النار حتى يدخل الجنة وهو شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار فاستكثروا فيه من أربع خصلتين ترضون بهما ربكم وخصلتين لا غنى بكم عنهما أما الخصلتان اللتان ترضون بهما ربكم فشهادة أن لا إله إلا الله وتستغفرونه وأما الخصلتان اللتان لا غنى بكم عنهما فتسألون الله الجنة وتعوذون به من النار. دا اوږد حدیث دی چې ابن خزیمه او بیهقي روایت کړی دی د سلمان رضی الله عنه نه. دا وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته خطبه راکړله په آخره ورځ د ورځو د شعبان د میاشتې نه. په دې خطبه کې نبی علیه السلام وویل چې خلکو په تحقیق سره راغلې ده او راروانه ده په تاسو باندې لویه او مبارکه میاشت، هغه میاشت چې په دې کې لیلۃ القدر ده او هغه غوره ده د زرو میاشتو نه، هغه میاشت چې الله تعالی د هغې روجې فرض ګرځولې دي او قیام د شپې تطوع نفل ګرځولې دي. چا چې په دې کې نزدېکت حاصل کړه الله ته په یو خصلت د خصالو د خیر نه، نو د ده داسې ثواب کیږي لکه چا چې فرض ادا کړي په ما سوا د دې میاشت کې. نفلي عبادت په میاشت رمضان کې دومره اجر او ثواب لري لکه په ما سوا د دې کې چې فرض ادا کړي. او چا چې په دې میاشت کې یو فرض ادا کړ د فرایضو نه
نو د د دا سی اجر او ثواب دی لکه دی چې او یا فرضونه ادا کی په ما سوا د دې میاشت کې دا امتیازات او خصوصیات د دې میاشتې دي شاید په دې خبره پوره پوه شوستئ چې په میاشت رمضان کې یو نفلی عبادت کاغه منځ دی او کاغه صدقه ده او کاغه بل یو د خیر کار دی نو څومره اجرې کیږي دومره اجرې کیږي لکه په ماسوا د دې میاشت کې چې فرض وکې فرض عبادت او که چیرته په دې میاشت کې یو فرضي عبادت ادا کې کاغه مونځ وي کاغه زکات وي کاغه صدقه وي کاغه مطلب هر یو فرضي عبادت وي او تا په دې میاشت کې ادا که چې هغه مونځ دی او دارنګې زکات دی په خپله دا روژه ده نو څومره ثواب او اجر یې شه او یا چنده لکه تا چې اویا فرضونه ادا کړي په ماسوا د دې میاشت کې دا میاشت صبر ده ولې انسان صبر کوي په ولږه تنده ګرمۍ سختۍ او د صبر بدله جنت دی الله دې زموږ او ستاسو نصیب کړي دا میاشت د خیرخواهي او د ښېګڼې ده یو بل سره دا هغه میاشت ده چې په دې کې رزق د بندګانو زیاتېږي او څوک چې په دې میاشت کې یو روژه دار باندې روژه ماته کې روژه ماته ورکي نو دا د ده لپاره سبب د مغفرت د ګناهونو د ده دی او دارنګې سبب د ازادولو د رقبې د ده دی د اور نه چې الله به د ده رقبه د اور نه ازاده کړي او د ده لپاره به اجر وي په مثل د اجر د هغه سړي چې ده په هغه باندې روژه ماته کړې ده غیر د دې نه چې د هغه کوم اجر کم شي د هغه د اجر نه به هېڅ هم نه کمېږي نو دوی وویل صحابه کرامو چې د الله رسوله آیا نه ده چې ټول د موږ نه داسې یو څه خو بېمېږي چې په هغې باندې د روژهدار ته یو روژه ماتی ورکړي داسې څه ورکړي چې روژهدار پرې روژه ماته کړي دا خو موږ هر یو تن سره دومره څه شته رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې الله تعالی دا ثواب هغه چا له ورکوي چې هغه په روژهدار باندې روژه ماته کړي په یو ګوټ شودو یا په یوه کجوره یا په یو ګوټ اوبو باندې هم دا ثواب حاصل شو دا نه دی چې دی به ډېر څه ورکوي نو ده ته به بیا دغه د روژه ماتې ثواب حاصلېږي بس چې هغه پرې روژه ماته کړي نو که هغه یو ګوټ شودی او که کجوره او که یو ګوټ اوبه ورله ورکړي نو د ده دومره اجر شه په مثل د اجر د دغې ماتوونکي د روژې بغیر د دې نه چې د هغه په اجر کې څه نقصان راشي نو دوی ویل دارنګې ومن سقا صائمن نبی علیہ السلام ویل چا چې روژه دار ته اوبه ورکړي او هغه خړوبه کړه د هغه تنده سیراب کړه دی به الله تعالی زما د حوض نه سیراب کړي او خړوب به کړي د باندې به الله زما د حوض نه سکل وکړي چې دا به د هغې نه وروسته تږی کېږي نه تر دې چې جنت ته داخل شي الله تعالی دې زموږ او ستاسو نصیب کړي او هر هغه چا چې په دې میاشت کې د خپل غلام نه تخفیف وکړه ده باندې خدمت کم کو یا ده باندې سیخ یو هغه کې کموت راوسته نو الله به ده ته بخنه وکي او د ور نه به آزاد کی تر دې چې جنت ته داخل شي دا هغه میاشت ده چې اول د رحمت ته او وسط مغفرت ته او آخر د عتق من النار ده نو ای خلکو په دې کې سلور خصلتونه ډیر کوي نبی له سلام سوي په دې کې سلور کارونه ډیر کوي دې میاشت دا خو هغه خصلتونه دي چې په هغه سره خپل رب راضی کوي او دواغه خصلتونه دي چې ستاسو لپاره د هغې نه غنا نشته ستاسو لپاره لابودي ده د هغې نه تاسو هغې ته صح محتاج استئ کوم چې هغه خصلتونه دي چې تاسو په هغې سره خپل رب راضی کوي نو هغه اولنی دا دی چې هغه شهادت ته لا اله الا الله دی په دې باندې رب راضی کیږي چې دا کوئ تاسو ډېره کوئ لا اله الا الله او دویم دا چې د دې الله نه با
بخنه غواړی استغفار کوي کوم چې هغه دوه خصلتونه دي چې ستاسو استغنا د هغې نه نشي کېدلی نو هغه دا دی چې تاسو د الله نه جنت غواړی جنت د جنت نه هیڅوک مستغني نه دی چې څوک ووایي چې یاره زما ورته حاجت نشته او دویم دا چې تاسو د الله نه پناه غواړی د اور نه الله پورې د اور نه پناه غواړی دا څلور خصلتونه په دې میاشت کې ډېر کوئ پاولو دوو خصلتونو د تاسو نه الله راضي کیږي چې هغه لا اله الا الله په کثرت سره ویل دي او استغفار دی او دویم خصلتونه هغه دوه خصلتونه چې تاسو استغنا د هغې نه نشته نو د الله نه جنت غواړئ او د اور نه پناه غواړئ دا کارونه ډېر کوئ د الله بندګانو په دې حدیث شریف کې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ او تاسو ته فضیلت د دې میاشتې بیان کړی دی او په دې کې یو خیر نشته د خیراتو نه مګر موږ او تاسو لی په تیزي راکړې ده چې موږ او تاسو یې په دې راتیز کړي چې تاسو په دې کې کوشش وکړئ په اعمالو صالحو باندې که فرایض وي او که نوافل وي مونځونه وي او که صدقې او که احسان وي او که صبر وي په طاعت باندې پتاعت دا اللہ باندے دا میاش سدیو رزے پروجو آبادے کے یو شپے پا قیام باندے پا دعا و ذکر کے دیر زیاد کوشش کوئی دے میاش کے دعا گانے دیرے کوئی ذکر دا اللہ دیر کوئی او دارنگے قص او کئی چے دا لیلت القدر پشپو کے با زدیر کوشش کوما زکا چے دا خو اغش پا دا چے دا زرو میاش تو نا بہتر دا دا غش پا گورا پا غفلت باندے زائے نکئی چے یرا نشم شاند حال داغ بدبختو چاوی الله ایر کړی دی او هغه چې دی په دغه یروالی سره نو خپل ځانونه هم ایر کړی دی هغه د تیرېدلو د دغه موسمونو د خیر نه هیڅ استفاده نه دا اخستی او نه اخلي نه دغه مواسم د خیر د هغې څه حرمت پیژني او نه قدر و قیمت پیژني نو ای عاصی ای ګنهګاره پر رب ته توبه وباسه دا چې څه ګناه ده په تا کې نو ته په خپله خپل نفس سره حساب وکه تا ته به ځان معلوم شي چې څه ګناه په ما کې ده او څه ګناه کومه مجرم خپل ځان په خپله ښه پېژني خپل ځان ته منتبه شه خلکو ته جوابونه مه ورکوه چې یاره ما څه کړي دي نه کومه الله ته فته ده الله عالم دی ستا په حال باندې د الله نه پټېدلی نشي د دې میاشتې استقبال وکه په اقبال علی الله چې الله ته متوجه شه الله ټول ګناهونه بخښي نو ته خالص توبه وباسه الله ته د ګناهونو نه او بیا په دغه توبه باندې کلک شه دوامداري وکړه مضبوط شه په باقي عمر کې دا نه چې یوازې رمضان راغی وازو نصیحت دې واورېده نو ستا زړه کې نرمي پیدا شوه توبه دې ویسته خو چې رمضان تیر شو نو بیا په تا کې استقامت نشته بیا په هغه توبه خپله باندې ولاړ نه بلکې دوامداري حاصله که په دغه توبه باندې او په باقی عمر کی استقامت حاصل کا چې الله تعالی ستا خاتمه په سعادت باندې کی او د دې د پاره چې ته په دې میاش کې دو جمله دو تقا من النار نه ولیکلې شي د هغه خلکو په جمله کې ولیکلې شي چې هغه د اور نه آزادېږي میاشت رمضان په دې کې دروازې د جنت بیرته کیږي د اور دروازې بندې کړې شي شیطانان پکې وتړلې شي او په دې کې د رحمان ذات نه خیراتونه را نازل شي دا میاشت چې الله دې ته عظمت ورکړی دی نو خلکو تاسو د دې تعظیم وکړئ دا عظیمه میاشت وګڼئ دا عزتمند میلمه دی زر دی چې را نازل شي په تاسو نو عزت یې وکړئ او د الله تعالی شکر ادا کړئ د دې په رارسېدلو او د الله حمد ووایئ د الله بندګانو ډېر خلک شته چې دا میاشت نه پېژني مګر چې دا یو میاشت ده د قسمه قسم خوراکونو او شربتونو هغوی سره دغه سوچ دی چې دا میاشت ده څه شي میاشت ده د قسمه قسم خوراکونو او شربتونو نو دی کوشش کوي چې خپلو نفسونو له هغه څه ورکړي چې شته ورته کیږي او قسمه قسم خوراکونو او د لذتونو شیان اخلي کوم چې هغې دپاره هیڅ حاجت نشته معلوم ده چې ډېر
ډیر خوراک خو انسان د طاعت نه سستی هیټه درنه شي خوب ورزی درون شي بیا ودرې دی نه شي نو ډیر خوراک انسان کې کسل پیدا کوي او مطلوب نه مسلمان نه پدې میاش کې هغه دا دی چې طعام کم کی تر دې چې د عبادت د پاره نشید شي بعضې نور خو داسې خلک دي چې هغوی نه پیژني میاشت رمضان مګرم دا سوچ کوي چې دا خو د خوب میاشت ده نو ته به وینې چې اکثر د ورځې د هغې به اودی او اودی حتی چې هغه فرضي مونځونو د ادا کولو نه موده شي بعضې خلک داسې دي چې هغوی نه پیژني میاشت رمضان مګرم دا چې د رمضان د میاشتې شپه چې ده هغه د شوګری ده په دغه شپه مو څوک ګونې سترګې پټوي او خوب کوي شوګری په طاعت نه کوي په لهو لعب یې کوي په غفلت یې کوي او کله چې دی د خپل شوګری نه را فارغ شي نو پیشنمې وکړي او اوده شي د سهار مونځ ته پاتې بعضې خلک خو داسې کوي چې هغه د افطاري په دسترخوان کینی او همداسې شروع شي تر دې چې د ماښام مونځ د جمع سره هغه هم پرېږدي په نور ټول کال کې که د ماښام جمع کوي نو یاره په رمضان کې د ماښام جمع ته پاتې ده څه وایي یاره نه شمه کولی صبر مې نه راځي او دا خاص کر دغه د نشې خاوندان چې روژه ماته کړي نو بیا نشه وکړي نو تر څو چې نشه تېروي نو د ماښام جمع ته تلي افسوس دی د دې خلکو په حال دا ډېر خلک په دې خیالاتو او ګمانونو باندې دي په دې میاشت رمضان کې دا خلک په دې میاشت کې واجبات ضایع کوي د محرماتو مرتکب کېږي او دی د الله نه خشیت او یره کمه ده د دې خلکو په نیز باندې قیامت د رمضان څه شی دی څه قیامت لري او څه فایده ترې اخلي بعضې نور د خلکو نه خو داسې دي چې هغوی نه پیژني میاشت رمضان مګرم دا موسم د تجارت دی نو دې کې چې دی د خوراک سکاک شیینه شربتونه او نور خوراکي شیینه دا ډېر ښه خرڅېږي نو خپل سامانونه هغه په دې میاشت کې راوباسي بیا ته یې عرض کړي نو هغوی د بیا شرا دپاره ځانونه نشید کړي او ملاګانې وتړي نو چې ته وګورې میاشت رمضان کې بازارونه د اچارونو او د قسمه قسم شربتونو او خوراکونو به ولګېږي دغه خلک د خپلو بازارونو او د خپلو دوکانونو سره ځان لازم کړي د جوماتونو نه لرې وځي جوماتونو ته نه حاضرېږي مګرم ډېر لږ وخت او ډېر په تادۍ سره بعضې ته د ماخوستن مونځ هغه فرضي مونځو کې نور ځان رسوي دوکان ته نو تراوې خو ته پاتې دارنګې ماښام جمع ته ځان ورسوي سنت ته پاتې او بعضو نه خو جمع هم پاتې ده نو رمضان د دغه خلکو په نیز باندې موسم د دنیا دی نه د آخرت دا چې الله تعالی دا موسم د آخرت ګرځولی دی د آخرت د تجارت او د ګټې دپاره دوی ولټکه دا کار د دنیا د ګټې موسم یې وګرځوه په دې میاشت کې هغه فانی سامان طلبوي او نافع او باقي هغه پرېږدي یو بل سمت یې د خلکو بل قسم خلک دي چې هغوی نه پیژني میاشت رمضان مګرم دا چې دا خو د تسول وخت دی تسول لاس نیسي او سوال کوي خلکو ته په جوماتونو کې یا په بازارونو او سړکونو باندې ولاړې او خلکو نه سوال کوي چې څه راکا نو د دې وخت چې دی په دغه تلو راتلو کې تیر شي چې څوک د چا کور او دروازې ته ځي زه فقیر یمه رمضان میاشت ده او د روژې میاشت ده څه نشته دی زکات راکا صدقه راکا خپل نفس یې داسې ښکاره کړی په مظهر د فقر او فاقه سره چې زه خو انتهایي محتاج یم او فقیر یمه روژه ماتې له کور کې هېڅ شی نشته پیشنمي دپاره هېڅ شی نشته حال دا دی چې دا به سخت روژن او دوکه ماري دغه سوال دا د ګټې دپاره کوي چې په رمضان کې پیسې وګټي خپله چې دی وساتي او دغه سوال باندې راجمع کړي نو دا ډېر غلط کار دی چې خپل نفس داسې ښکاره کړي خلکو ته چې ده ته خو آفتونه رسېدلي دي او مصیبتونه رسېدلي دي خپل بدن ګډوډ اوښي چې یاره مزدوري نشم کولی دا تکلیف دی او دا تکلیف دی راته حال دا دی چې دا به سلیم البدن وي او ښه روغ به وي ځان به خلکو ته دغسې ښیي دی د الله د نعمت نه منکر شي چې دل الله څه ورکړي نو دی وایي نشته دل الله صحت روغ بدن ورکړی دی دا د الله نعمت دی نو دی د هغې نه منکر شي او دی مال اخلي په ناحقه سره د ده حق نه دی دی هغومره اندازه کې نه دی چې دی کوم اظهار کوي خلکو ته دی خپل هغه قیمتي وخت د رمضان
زائی کی پاغا سکے چاغا دد د پارا zarar دے حدیث شریف کے راضی چے سوال جائز نہ دے مگر یو دا غدریو کسانو د پارا چے حدیث کی ذکر دی دے چے دے پدرو و باندے او خلاف حقیقت باندے دا کار کی دا قدر و قیمت تے د میش رمضان کو عرف دا دغ قسم خلقو کی دا دیر و چت حرمان دے دو دوی د پارا او دیر غٹ دا مصائبو نہ دے پدوی باندے دا خلق پغٹ مصیبت کی اختری او دلوی فضل نہ دوی محروم دی چې دوی دا کارونه کوي یو میاشت رمضان د دې لپاره ګڼي دی هغه اوچت فرصت په خپلو نفسونو باندې ضایع کړ هغه فرصت چې دا د آخرت دپاره د تجارت موسم دی او موقع ده دوی څه راواخېستو د فایدو د دې میاشتې نه اعراض وکړ او دوی خپل وختونه مصرف کړو بغیر د هغې نه چې کوم د هغې دپاره دا اوقات برابر شي وو د الله بندګانو نبی علیه السلام خو به په دې میاشت کې کوشش کوو زیات کوشش د هغې نه چې بغیر د دې میاشتې نه به یې په بله میاشت کې کوو بلکې نبی علیه السلام وو چې د ډېرو مشاغلو نه به یې په دې میاشت کې ځان فارغوو او دی به متوجه کېده عبادت در خپل ته سلف و صالحینو به د دې میاشتې احتمام کوو ډېر زیات احتمام او په دې کې به یې ځانونه د دنیایي مشاغلو نه فارغول د دې لپاره چې الله ته ځان نږدې کړي په صالح اعمالو باندې سلف صالحو چې هغوی به کوشش کوو په قیام د لیل د دې کې چې د شپې ودرېږي الله ته او د دې میاشتې وختونه په طاعت سره آباد کړي امام زهري رحمه الله وایي کله چې رمضان داخل شي نو دا خو فقط تلاوت د قرآن دی او اطعام د طعام دی رمضان کې څه کول پکار دی تلاوت د قرآن او خلکو ته مسکینانو ته او فقراو ته طعام ورکول دارنګه سلف صالحینو چې هغوی به په دې میاشت کې حرص کوو چې په مساجدو کې کینی او ویل به موږ خپله روژه ساتو او غیبت نه ځان بچوو دی چا غیبت نه کوو هغوی به حرص کوو په مانځه د تراوو باندې او د تراوو مانځه نه به راګرځېدل نه تر دې چې امام به راوګرځېده دا نه چې یو سړی راشي دوه رکاته ورسره وکړي بس ځي بل څلور وکړي بس ځي چې څه خوښ یې ونه وکړي او واپس شي نه ملازم به و تر دې پورې چې امام انتها ته ورسېږي او سلام وګرځي او امام راوګرځي امام بس کی نو دې مور سره بس کی ولی نبی علیه السلام وایي من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه او نبی علیه السلام وایي من قام مع الامام حتى ينصرف كتب له قيام ليله چې د امام سره ودرېږي تر دې پورې چې امام راوګرځي او بس کی نو د پاره به قیام د ټول شپې ولیکلی شي ورونو عزتمندو کوم دغه حدیث چې موږ او تاسو مخکې ولیسته نو په دې کې ډېر زیات اهم خصلتونه د دې میاشتې نبی علیه السلام بیان کړه ولې په هغې په خصلتونو کې دا وو چې نفل عبادت داسې دی لکه فرج چې ادا کړي او فرج چې ادا کړي لکه اویا فرضونه په دې حدیث شریف کې نبی علیه السلام د دې میاشتې اوچت خصلتونه بیان کړي دي نبی علیه السلام د دې میاشتې وصف بیان کړ بأنه شهر عظیم مبارک دوه وصفونه دي دا د دې میاشتې دپاره یو میزه ده خاصه په نورو میاشتو باندې نو هره لحظه د دې میاشتې هغه موصوفه ده په عظمت او برکت برکت په وقت کې برکت په عمل کې برکت په جزا کې دا وقت برکت دی دا عمل برکت دی د دې بدله د برکت والا ده او دارنګه د دې په خصایصو کې ویل لا چې په دې کې شپه د قدر ده او هغه د زرو میاشتو نه بهتره ده نو کوم چې مزایا د دې میاشتې دي او استعمال د دې میاشتې دی په دې شپه عظیمه باندې دا په نورو میاشتو کې نه موندل کیږي دا خو هغه شپه ده چې د دې توصیف په قرآن کریم کې په غټو اوصافو سره شوی دی یو خدا چې دا هغه شپه ده چې الله په دې کې قرآن نازل کړی دی فرمایي انا انزلناه فی لیلة القدر دا ابن عباس رضی الله عنهما نه روایت دی چې قرآن نازل شوی جملتن واحدتن نازل شوی دی بیت العزت ته چې دا په آسمان د دنیا کې دی او دا په شپه د قدر کې وو هغه شپه د قدر چې هغه د زرو میاشتو نه بهتره ده یعنی عمل په دې کې غوره دی د عمل نه په زرو میاشتو کې نو دا مبارکه شپه ده مبارکه شپه ده چې الله تعالی په دې قول کې دې ته مبارکه ویلي انا انزلناه فی لیلة مبارکه مخکې ورته
وویل لا ان انزلناه فی لیلۃ القدر دا لیلۃ القدر دا او دا لیلۃ مبارکه دا دا شپه دا چې پدې کې ملائک نازلېږي خیرونه راوړي الله تعالی فرمایي تنزل الملائکۃ والروح فیها دا شپه دا چې پدې کې تقدیر سنوی هم جاری کیږي فیها یفرخ کل امر حکیم دا شپه دا چې ټوله د سلامتی دا سلام هی حتا مثل الفجر دا عظیم شپه دا د خیرون شپه دا د برکتون شپه دا دا ټول د جمله د خصایصو د میاشتې د رمضان مبارک نه دی د خصایصو د دې میاشتې نه چې هغه نبی علیه السلام په دې حدیث کې بیان کړ هغه څه دی چې د ورځې د روژې فرضیت دی او د شپې د قیام استحباب دی روژه د ورځې یو د ارکانو د اسلام نه ده نو دا میاشت ممتازه ده په نورو باندې ولې دا مشتمله ده په یو د ارکانو د اسلام او دارنګې مشتمله ده شپه د دې په مونږ تراو هغه چې موقت سنت دی او دا تراوی په نورو میاشتو کې مشروع نه دی د خصایصو د دې میاشتې نه بل هغه دی چې نبی علیه السلام په دې حدیث کې بیان کړی دی چې هغه مضافت د حسناتو دی په دې کې موږ مخکې وویل چې سنت په دې کې په منزله د فرایضو دی په اجر کې او یوه فریضه په دې کې برابریږي په اجر کې دا اویاو فرضونو سره په نورو کې دا تضعیف او دا سوچندي او زیتی دا په نورو میاشتو کې نشته او د خصایصو د دې میاشتې نه دا دی چې دا د صبر میاشت ده بندول د نفس دی د شهواتو نه په روجو او تحمل د نفس دی په مشقت د طعام او لریوالی د هغه څه نه چې دی ورسره الفت لري او صبر چې دی دا سخترین د طاعتون نه دی په نفسونو باندې د دې وجه نه د دې ثواب ګرځېدلی د جنت الله تعالی فرمایي انما یوفا الصابرون اجرهم بغیر حساب دا خصایصو د دې میاشتې نه دا دی چې دا د سخا میاشت ده یو سخا د الله تعالی د طرف نه ده په خپلو بندګانو په مغفرت او یعتاق من النار او سخا د بندګانو نه ده بعضې په بعضو باندې په خیرخواهي او ښېګڼې باندې وږي ته طعام ورکول تږي ته اوبه ورکول او دارنګې روژهدار باندې روژه ماتول نرمي کول د خپل مملوک سره او د خصایصو د دې میاشتو نه دا دی چې دا د تراحم میاشت ده د بندګانو په مابین کې او د نزول د رحمت میاشت ده په دوی باندې د رحمان ذات د طرف نه غني هغه رحم کوي په فقیر باندې په دې میاشت کې خاصتا او قوي په ضعیف باندې رحم کوي مالک په مملوک رحم کوي او کوم چې رحم کوونکي دي نو په هغوی باندې به رحمان ذات رحم وکړي د خصایصو د دې میاشتې نه قسمه قسم نیکۍ دي په دې میاشت کې اول رحمت اوسط مغفرت او آخر عتق من النار دی دا الله بندگانو لایق ده په هغه میاشت چې دای اوصاف او خصایص دي چې د هغې په راتلو خوشحالي وشي او د نبی علیه السلام د عادت او طریقې مطابق دعا وکړی شي چې الله موږ رمضان ته ورسي سلف و صالحو اقتدا وشي چې هغوی به دعا کول الله ته شپږ میاشتې چې موږ رمضان ته ورسي بیا به شپږ میاشتې دعاګانې کولې چې الله د موږ نه دغه رمضان قبول کړي ولی هغوی پوهېده چې په دې کې څومره خیرونه دي اللهم بلغنا رمضان واعنا على الطاعه في رمضان وتقبل منا رمضان وصلى الله على النبي واله وسلم ستر ګمړاوي اوخکا کچا کړې خپل په جنتونو اوړي ید ګلاو د ارمان نشتې زما معشوق د رمضان نشتې ید ګلاو د ارمان نشتې زما معشوق د رمضان نشتې د قدر غېږې د قران نشتې زما معشوق د رمضان نشتې زما معشوق د رمضان نشتې